څوک چې حیا او له پښتو پرېوته دا سړی نه د له سړو پرېوته ما پاسول خوب زاهد کشمیروال ایله قرار شو په سلګو پرېوته ما په دې ښار کې عجیبه مسلماني ولیده نعوذ بالله ما د بندګانو بندګي ولیده مونږ نران ژاړو چې سر باندې پټکای نه لري نن مې سر توره بې نقاب بې د پټکي ولیده مولا قسم ده که دې وکړه د دوزخ خبره که د پردیس کې د خوارانو زندگی ولیده جانان دمکی راکړه چې ما نه به دې لاس وخیزي بیا مې د چیرته که زاهده شاعري ولیده ګله غم دې برملا را پسې ګرځي تراب صاحب ګله غم دې برملا را پسې ګرځي درنه خوري به مې بلا را پسې ګرځي زه ډیوایم د ړندو په خاریه کې سر به وخورم هوا را پسې ګرځي مهرباني لالي چاته ویل چې داسې ټس مې ورده لیونای به وي چې بیا را پسې ګرځي خپل حق غوښتنه ومې کړله خدایه اوس وجلو ته دنیا را پسې ګرځي کشمیروال زاهد چې ویاله او خوشحال ګرځم دا د مور او پلار دعا را پسې ګرځي مهرباني اکرم بودی ته دا دوه شعره ډالي چې اوس د سرې درګې ښکارونو مزې نسته اوس د سرې درګې ښکارونو مزې نسته اوس په هسې په ګیدړو مرغان یوسې غنم رنګ ته چې زړه ورکړې کشمیرواله په راغلې ګمبلې لکه ځان یوسې اول په ما اعتبار نه د پکار پس ته په تا اعتبار نه د پکار دا ځنې ځنې خو بیخي تباوي په هر مولا اعتبار نه د پکار د ښځې اوښ کوي باڼو په سکو نر د خندا اعتبار نه د پکار درته نقصان رسی له خپل سړي نه اوس په هیچا اعتبار نه د پکار دنیا فانی د کشمیروال زاهده ډیر په دنیا اعتبار نه د پکار او غزل نه مخکې افنان کزن او فیصل ته د دوه شعره ډالۍ چې هسې نه چې وچ له مانه انکار وکړي کمبخت زړه به مې له سانه انکار وکړي لکه آیس نیشه وینې سره ګډ سې غنم رنګه څوک به تانه انکار وکړي